د قران کریم شلیدلې او زړې نسخې چیرته خوندې کیږي؟ د کاروان میډیا درنو میناوالو سلامونه او نیکې هیلې مې ومني. په دې هیله چې دغه مطلب مو د پام وړ وګرځي، له موږ سره اوسئ. په کویټې په څنډه کې د چلتان غرونه ولاړ دي، کوم چې یو راز لري. د دې غرونو په منځ کې جبل النور القرآن په نامه یوه غونډۍ ده چې تر سلو ډیر تونلونه پکې جوړ شوي چې یو میل اوږدوالی لري. په هر صورت دا کوم عادي غر نه دی، ځکه چې په دې غره کې د ټول پاکستان څخه د قرآن کریم زرګونه زاړه او زیانمن شوي نسخې ساتل کیږي. دغه غره ته د جبل النور غره نوم ورکول شوی، کوم چې په سعودي عربستان کې موقعیت لري، په کوم ځای کې چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله له لورې لومړی وحی ترلاسه کړه او ډیری وخت به هلته اوسېده. په جبل النور القرآن کې 15 بلاکونه دي. هر بلاک کې لسو څخه تر 15 پورې لوی تونلونه او نور ډیر فرعي تونلونه شتون لري. هر تونل یې 5 فوټه لوړوالی او 8 فوټه بار یا پلنوالی لري. وروستي څلور بلاکونه یې اوس مهال سیل کړای شوي دي، ځکه چې دوی په بشپړ توګه ډک شوي دي. خو بلاک یې د لیدونکو لپاره خلاص دی. دلته یو کتابتون او د نارینهوو او ښځینهوو لپاره جلا د لمانځه خونې شتون لري. په تونل کې دننه لار په غالۍ پوښل شوې او د تونل دواړو خواو ته رنګارنګې بورۍ چې د قرآن کریم په زړو او شلیدلو نسخو ډکې دي لیدل کیږي. په سلهاو او زرهاو لیدونکي د دې ځانګړي او سپیشلي ځای لیدلو لپاره راځي، ځکه چې دا واقعا د حیرانتیا وړ ځای ده. د دې ځای لیدلو لپاره تر ټولو ډیر لیدونکي د جمعې په ورځ راځي چې شمېر یې تر 200 پورې رسیږي. د قرآن کریم د زړو او له کاره لویدلو نسخو لپاره دوه لارې کارول کیدی شي، چې یا یې دفن کړي او یا یې په سیند یا بحر کې خوشې کړي، ځکه د اوبو سپې د قرآن پاک رنګ له منځه وړي. حاجي میر عبدالصمد لهري په لومړي میتود کې دخیل و، چې ورور یې حاجي عبدالرشید لهري یې هم ملاتړ کاوه. وروسته بیا دوی د دوو نورو کسانو سره یو ځای شول، الله نور داوي او حاجي مظفر علي. او په پایله کې دا د الله نور داوي نظر و چې غوره به دا وي چې دا نسخې باید په خوندي ځای کې وساتل شي. په همدې توګه د 1992 میلادي کال په مارچ کې د تونلونو د کیندلو پروسه پیل شوه. د تونلونو کیندل په بشپړ ډول د لاس په واسطه ترسره شوي، ځکه چې د ځمکه ډیره وچه او ډبرینه ده. تونل په کیندلو کې له 3 څخه تر 5 میاشتو پورې وخت نیسي. په کویټه کې دوه موټرونه د قرآن کریم د لکاره لویدلو نسخو د راټولولو لپاره کارول کیږي. همدارنګه په ټول ښار کې د اوسپنې بکسونه ځای پر ځای شوي تر څو خلک زاړه قرآن شریفونه او هغه کتابونه چې د آیاتونو او حدیثونو پکې ځای پر ځای شوي هلته ځای پر ځای کړي. په لومړي سر کې هر یو کاپي ذخیره کېده، مګر ډیر ژر روغانه شوه چې دا به امکان ونه لري. اوس ټولې نسخې د ترتیب کولو برخې ته راوړل کیږي او بیا په لاندې کټګوریو کې طبقه بندي کیږي. د کارولو وړ نسخې: د کارولو وړ توکي په کتابتون کې ساتل شوي په داسې حال کې چې هغه څه چې لږ او ارزښناک دي په شیشه یي ویترین کې د نندارې لپاره ساتل شوي، چې ځینې یې د 300 څخه تر 500 کلونو پخوانۍ د قرآن شریف نسخې دي چې ډیری یې په لاس لیکل شوي دي. د بیا رغونې وروسته د کارولو وړ: هغه نسخې چې د ترمیم وړ وي بیرته ترمیمیږي او فی سبیل الله بې وزلو یا جوماتونو او تعلیمي موسسو ته توزیع کیږي. تر دې دمه د قرآن شریف 300,000 نسخې اړوند ادارو ته توزیع شوي دي. او هغه نسخې چې بیا کارول کیدلی نشي، البته دا هغه نسخې دي چې په بورویو کې زیرمه شوي او په تونلونو کې ځای پر ځای شوي دي. د 2000 میلادي کال په اګست کې جبل النور القرآن د مرستې ترلاسه کولو په هیله د بلوچستان حکومت سره ثبت شو.
بدبختانه دوی د پاکستان حکومت یا کوم بل ادارې څخه هیڅ تر لاسه نه کړل. په دې توګه دا په بشپړ ډول د لاندې ذکر شویو کسانو په شخصي بودیجې او د خلکو لخوا پر مخ وړل کیږي. مشر حاجی عبدالصمد لیهاری، د مشر مرستیال ښاغلی ظهور احمد، عمومي منشي حاجی عبدالرشید لاری، ګډ سکرتر ښاغلی ولید احمد، د مالی سکتور او سایت مسئول حاجی مظفر علی. هر میاشت دی شاوخوا لس لاری د قرآن کریم او نورو توکو لکه اسلامی کتابونو او رسپانو چې د قرآنی آیتونو په درلودلو ډکیږي ترلاسه کوي. د همدې عمله دوی اوس د ځای د کمښت سره مخ دي، تر څو ټول هغه څه زیرمه کړي چې دوی یې راټولوي. نو دوی په خلکو غږ کوي چې دوی سره د مرستې لاس ورکړي. که دا مطلب مو خوښ شوی وي، نو هیله ده چې زموږ ویډیو د نورو سره شریکه کړئ او زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.